ستړي مشه د واشنگتن ډي سي نه ز وکیل خان يم دا د ډیوا ستوري خبرونه ده او نن د ډیوا ستوري په دې پروګرام کې مونږ سره زمونږ ملما تکړه خبريال یوسف جان صاحب یوسف جان صاحب را سره دا وخت په سټوډیو کې ناشته یوسف جان صاحب په خیر راغله واشنگتن ډي سي ته امریکا ته په خیر راغله خوار مش وکیل جان الله دې خوشاله کړي ژوند دې وسي کله راغلی امریکا ته کله راغلی یو 50 ورځې مو شو 50 ورځې او مونږ اوس خبرې وو دا تقریبا 3 مسل ورما را چې مونږ خبر شي مینوالی او مینا کوي نو کله یو ځای کې کله بل ځای کې او محبت مینا د بزان رسو پښتنو سره او مس پړو نن تاسو وړخت راغې هله دې خوشاله یو ته خوشاله یو ته یوسف جان صاحب بالکل خبرې با سره کو یوشمیر پښتنې دن لرو خو غواړم تاسو په مخ باندې په دا خندا وینم نو خوشاله کم اغه شړ را ترای دیږي وسترګې د چاته دی چې ویزه لګول او لاړم مې بيسه ته نه کې ما ولنې چې کوم واس په موشو يم بيسه کې وسترګې د چاته دی نو مو خندل مې سترګې مې ویزې ته دی سترګې مې ویزې ته خو دې ته کې پښتنه دا کول غواړم چې رازم ستاسو نه یوش مې پښتنه لرم ستاسو کار سره تړلې ډیر خلک هم خوخي ډیر دار چا چې سو خوخي کې جنې خلک پېنی وکی هم کوي وخه نه خوخه دار چا خپل وي جمهوریت جمهوریت دیموکراسي دا خو بیا هم دغه سترګې د چاته دی غواړم چې په دغه اړه ته لګوای دا کم حالات او کتا سو ریکارډینګ او پوره پروګرام ډیرو خلکو کتلې چا بلک دغه شارټ کتلې دغه واړه وته دا کم شي زونه چې تاسو د خپل کیمرې د سترګې لاندې راوستل دا موضوع چې دا انتهایی سنجیده وا او دا د دې چې کم موډ وا بالکل شېډو چې کله د پروګرام آغاز کوم نو ځکه مرمن سره بیا خبره کوم چې زما پروګرام چې دینو د دې موډ سره زغه موډ هغه ته وې منغه ته بیا پته کې چې د فریمینګ سینګ کې یو زما بیا ریکوایرمنټ سي دی هغه بیا هغه ماته پوره کوي نو دا په شېډ موډ کې موږ سٹارټ کوو ځکه چې اوبر اغلې او چوکیدګر ډېر مشهور شه دي نو د دې روټ ډېر زیات تاوان شو په لکونو کې نو هغه زه په خپل هم ډېر زیات خفوم کنه هغه ته ما چې استاد سترګې چاته یعنی غوښتنه مې ده کول چې ته اوس خام خا دوي حکومت پلان کې تدینګ ویته نو هغه ته چې کله دا مو نه غریب یا خو ډېر تاوان شو یا ارز شو نه هغه ماتي سترګې کیمرامین ته نو زه په خپل ډیر ځان شوک شوم چې راځي نو ماته خدای دې تبا مګه چانه به غواړ چانه به غواړ نو دا هغه څه وته هغه نیچرلی بس یو شی جوړ شو صحیح صحیح رب شو تاسو پروګرامونو ته د خیبر واچ په نوم باندې تاسو یو پروګرام کوي د کلونو راهسه ډیر مشهور پروګرام دی خلک خو خیم خو عام پښتانه پکې خپل ځان هم ویني په دغه پروګرام کې سمره مینوال لري نو دومره په نیوکه هم کیږي چې د یو خبريال په حساب باندې کمی صاحب سره چې تاسو رپورټینګ کوي خو لومبه پښتنه کې دغه پروګرام په ترڅ کې زله رم تاسو نن هغه به دا وی چې دغه هغه ورېدونکو یا غلیدونکو کسه هم په میلیونو خلک ګوري او خوخی تیم سره دغه پروګرام دغه وته لګوای چې په دې باندې بیا وړاندې خبرې ته کو مونږ چې کله بسم الله وکړه دا نن تقریبا 10 کال مخکې زړه خبره ده دا پروګرام تقریبا دا یو لسم کال دی اوس کوم پروګرامونو سره سره لکه شان مو خوشی هم ده کله چې دا رااله نو ماته چا دا نو ویل چې راځي پروګرام څه داسي تھیم دی یا داسي شی دی خو دا پروګرام هغه لکه شان خدو حل واضح هو چې را دا پروګرام دا دی بیا دا سونو پروګرام چې شنو دا زما خپل یو ذهن کې دا شو چیرې دا کیمرا د غړخت استعمال شي ډیره پخې دا سيزونه چې کله هغه کې موږ رالو ناغه روایت پسند ډاکومنټریز نو یعنی په پښتو کې بلکې ایون زبا دنده خبرو کم چې نن اردو میډیم کم ځکه لګیا دو چاپی و خې نو زبا تاسو ته چې په 2005 کې موږ ورنه چاپه لګوري و کیمرې سره چاپه لګول دا یو نه ویشو او دا ډیرو خلکو ته پته نشته موږ دا وخت ناغاز وکړو نو آی کی بیا موږ لګیو تیم سره په سره د خپل خورې خدمت کول او خلکو ته دا خول چې څه خدي او څه بد دي او دا داسې و چې ډیر زوره و راواز او ډیر لري پورو رسید هغه کې دا و چې د ډیر زیات ریس پک ډیر زیات انوالو د پښتو په معاشره کې بیا داسې کار کول ډیر زیات ګرانو دا کار مهم خلک کولی شي چې کوم په حکومت کې دغه سر وسایل کولی شي د یو مایک او د یو ماته ګډه کې مې سره دا کار کول ډیر زیات ګرانی بیا صحافیان عمر ډیر زیات کمزوري پاتې شوی دي نو ورته کې بس ما ته سم ډیر زبردست وظیفه ما سره دي زه کومه زما ټول عمر دا پروګرام په وظیفو چې ما خپل وظیفه ځان سره کړی دي او د اولس دعا ما سره وځه پکې روانو او هغه بس دا واڅ کله رسید او د خلکو فیدبیک راته نو ما ته پته ولګی راځي دا ولسته ګری دا غواړي دا ما چې سوې دا هر وګړي आवाज او چې یوسف دارا ټینګه دا راشه خدا ټوله معاشره خوار شو او د خلکو تلاس واچوي چې دا ملاوت کوي خو اعظم پروګرامونو کته سو ګورې نو ما هغه کې دا سینې دی کړي چې او سړی دی پوره جیل ته لاړ شي او سړی دی پوره جرمانه شي ما نه خلک اکثر دا تاسو کې زه تم نه ولسی شعور دا زما د پروګرامونو تیمو چې تاسو کې شعور پیدا شي نو ما به خلکو ته
په پښتو کې به مې ویل وسره مې شیات بیان کړه وسره مې لا هم بیان کړه په مختلفو مختلفو خلکو ته مې چې دا شی داسې نه دی یعنی تر شو زرم یو ځای کې چاپه لګور نو ما غته یې مړه د انسپکټر بمتی خو کو دا جرمانی دیم سره خوړي هم دا سوچ مونږ ورینې کو چې مونږ به یو تور له حد کوزیګو او بیا بتا پسې دا تورې تبه بندي شې لکه د الک سوري ښکاری دم پسې بند کا نو ما یاره په کار ده دا غیر ځنه چې مونږ مرو نو راځه چې راځه مونږ د خلکو د خګړې د پاره مسو کو کنه الله مونږ سره د روزې وعده کړی دا نو ولې مونږ ملاوت کو نو تیم صرف دا چې زمونږ ولسته فائدہ ورسی شعور پکې راشي دا صحیح دغه تیم د خلک آگاهی هم دغه پښتنه مونږ په فیسبوک باندې هم خو دی او هغه کې زیاتره په هغه باندې کامنټس را روانو او پغه کې یو تن لیکلی چې هم تاسو دغه خبره وکړه چې یوسف جان یو خکار کوي او خلکو آگاهه او د شعور بیدارول لپاره دغه ته یو جواب لیکلی شو چې زما به د یوسف جان نه بل پښتنه سوي هغه ما ځان سره په دې پاڼه به هم لیکل هغه ټیم کې چې آیا خیبر ټی وی یا یوسف جان د کم تحریک برخه ده چې خلکو ته شعور ورکړي کنه مطلب نو دې ته بتاو سوای دغه پښتنه ته بتاو سوای چې آیا تاسو کم تحریک چلوي تحریک نه دی مزه چې پکې مخاوم را لوي شو مولګ ډېر پوي شو ما خو ته دبه ما واز اوریدلې ده ما خو منګه ز په هغه وخت کې پوي شو ما چې منګ د بد نصیب نه در باب واز تر پکې شي ونه دي منګ د بم په واز راغټ بچیو او ال تکي نشتی ډېر زیاته وا منګ د بم د आवाज نه زیاده ډوبه د ډوډې دبارم غشتي ورزره زقم نو منګ پنيسته کې راغټ منګ په بدمنه کې راغټ نو دا څه تحریک نو دادا نه یوسف جان کې خپل یو سیلاب پروتو ما اولی د جون چې جون سومره سخت دی کمزه کې سړې ماچی کمزه کې استاده د مور په لاس د شروع کړي د قرضو د وجي خرسيږي او کله ستا تمبې ماتيږي او بارتا ته قرضدار ولاړی او کله بیا د هغه ځای یو زور ورستا گریوان شلې نو دا ټول په یوسف تیر شو نو دا داسې شنو چې دا ماته چا قاشوغه کې سره کړل چې دا به توا چرندې سره به ته سیلاب شنه دا داسې نو دا ز دا سرکل نتیر شم په زنګ په ماشه کې چې کم نه انصافي کی او کم سختی دي او کم د یو لوور کلاس یا د میډل کلاس د یو شازمی سره چې سکیږي نو دا ټول هغه سيزونو چې په ماته ریدل چې کله ماته وخراغ نو بیا ما وی ولینا جزری له وان توپ داس اختیار کوم چې هغه پوزټیو استعمال شي نو بیا تاسو هم کتل چې زما کیمره شهیدان له هم لاړه ما اوسر ډیری چې ویواله نو ما بچ کله دا چې سوري واره نو ما ته بخپل هم ډیر لګیدا چې لګیدا تاسو کې نیک بختا ته خو صحافی نه پتا غوړي څه چل کیږي نو ما بیا ځان غړل چې نه تم هاو بم زپلو په قطار کې ولاړ یو کسې ګوره ما خو قتل کنه چې زما ډیر پښتنې خوین دی ګوره چې د یو موټ وړو د پاره درې دل خو مو قتل کنه چې ما په لکو اډی پی زو قتل چې د خپل خپل محلونو جمهور لاړل دا مو قتل ما دا هم قتل وکیل جانا چې زمنګ د جرګو خاوندان د لوی پګړې خاوندان په قطار کې د یو موټ دالو د پاره درې دل مخبل شازلمین په قطار کې لیدلې دي په تعالی شو کې مې لیدلې په سختو کې مې لیدلې دا څه تحریک نو بلکې دا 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 یو نېچرل سیزو چې ما روچت کړ زما کې مرزکه خورش ولاړ او پای کې دا ټول سیزون شامل وي کې زما اې کې زما دا درد شامل وي چې کوم درد نه ستیر شي ادا ز دا منم او تل جان ما چې څوک صرف او صرف د دې لپاره مې کوڅه دې خورې په ما قلنګ دې په ما حق دې دښ شو از اکثر خلکو ته مې کدا مور لیوانې شنو بچي به پریدي اس کله هم نه نو زما په خوره کې اور لګې درې دین یوسف هم پاغه ته نور ولاړې دا اور مړکې نو دا تحریک نو دا یو نېچرل یو سیزو او زه اوس هم ناګړم چې ما په دې خوره سره کړی دین هغه هغه د خوره په ما قلنګو صحیح په تاسو قلنګو خو په ګرد نړۍ کې کوکتی شي چې د خبريانانو لپاره کوم خطرناک هیوادون دي پاکستان او د افغانستان نوم په دغه سیمه کې راځي په دغه سیمه کې دغه شانت ریپورتینګ کول تاسو ته نه لګي چې دا مری سره چاړه راخ کړلی ډیر سخت ژوند تیر وم وکیل جانا ډیر سخت ژوند تیر وم او دا سي دا او سيزونه دا ویلو ني ډیر سخت دا سپینه ویل سخت ویل او ما ته ځانوم معلوم دی ما په اکثر دې مرګرو ته وي ما یې رځ اکثر خپل ځان مړ وینم او ما خپل جنازه مې لیدل نو زمونږ یو مفتي سره مرګرو ما ته به خندل وي دا څه وي ما ویره چې د حالات ته ګورم نو مې ما ته دا سي لګي چې یوسف مړ دی چا ونه زنه وتړل یوسف والو ته مړ شو ما زه دا سيزون نه تیرېږم وکیل جان من خپل اطلانو ګورو د خورې خدمتې کړې ده کنه او من اوس ګورو سو په تیسیس لیکي سو په پی ایچ ډی سکي دا خلکو چې دي تزمکه آلډي هموار نه و حالات سختو خو دې خلکو اکاډمي برداشت کړو واځي ته رسیدلي زموږ په وطن کې اړیل ماحول نه دی اومدق زموږ نه پاره دی چې موږ په دې سختو حالاتو کې خپل आवाज اورسو
زما چې کوم ځموري چې هغه زادہ کم نو زما خیال کې دا حالات را شو ته مرشي نو ته مرنه اخری خبره تکوم وکیل جانا زدا آشنا غریم د 400 دی او زمو په 400 کې د ټول نړۍ مغبره په پاکستان کې ټول هغه دا یا بدویم نمبر پای کې پلکو خلک خختی یو ځای کې ناس ته من ما وته ګوره مې زمو په 400 په مغبره کې پلکو خلک خختی خو د شمیر پکې شپږ خلک یادې مې دا ولې مې دا شپږ به هغه خلک چې چا دې خور لور کړه ور کړه دا د سقراط د زخر پیاله کله کله د داسې جون جوړ شي چې تر اخره پورې به تجوندې مړه پنې کار کې مړ شي ټول عمر د جون نه خوندواله صحیح سمه ده رابو شو بلې پښتنه ته ابنه پښتنه دا چې یوسف جان تل وی په خپل رپورټینګ کې د خپل کیمرې د سترګې لاندې په یوش میر دکانونو چرته چې ملاوټونه کیږي یو زین شمیر زینو کې چرته چې خیرات غوښتل یو رقم عدد جوړ شي وي یوش میر زینو داسې چې پاغه کې د حکومتي سہولتونه نه وي یا د شانتنه پاغه باندې چاپی وخلې پاغه باندې ځان سره چارواکي بوتلي او الته هغه زینې د کیمرې لاندې راوستي خو پښتنه دا کیږي کله چې یو طالب پښتنه سخته ده بخبر خونه غواړم د پمازره سره خو هغه دا چې د طالب چې څه کوي په مونز خلک په مازند ولړ خلک وجني هغه طالب هغه غار غونه خو که څه هم په درنګ یو کمزور سړی خای یوسف جان مو سره جاړي یو چارواکي اعلی افسر سوچ رشوت اخلي پاغه چاپونه وخله اکثر وی کمزور سړی د او جانگیر ته جانگیر نوم په دې ځکه دا ځکه خپل غوړم چې پاغه باندې چاپو وخی او هغه کار ته بد وای خو په یو زورور سړی ورن راغی وکیل جان دا سره چې دا وخت زور ورته هم مونږ وینا کړی دا او خو سخت سخت مو کړی دا په بچا خان چوک کې اوس مخ کې راځي چې ما ځان پاوډری جوړ کما پکې پاوډر واغشتل ا پروګرام د خلکو ګوري کې ډیر سخت سخت خبرې دي ک خلک یې ګوري زه ما اوس یو پروګرام کړو پای کې کرپشن او بلکې اسمګلینګ کې دا اسمګلینګ مونږ ثابت کړ هم دغه خلکو خلاف ٹھیک شه ا مونږ خلکو ته اوخول که خلک دا وایي چې یوسف جان لاړ شو د وخت سړی ترې ګریوان ته لاس واچي نو زما خیال چې داسې نشي کېدی د وخت زوره ورته سره پوخه دي دا شیشه دا ولې روان دي یو خبریال به تر هغه پورې ځي چې کوم ځای کې دغه غ باونډریز دي زما په خیال ما ټول باونډریز کراس کړی دي د دین اخو سره مرګ زما انتظار کوي ډیر سوزونه داسې زما د مرګرو سره لپټاپ پروتي په دغه کې یو لداجی ډیر خولي موبایل غشتي دوی دا کمنټ سولي کی چینی شوف جان لا پکانو چې داسې کړي داسې کړي خدای راستي زه د خلکو ته تاسو په خپل مالت کې نسبینه خبره نشي کولی او د کیمرې ته به وګورم بیا به دوه خبرې د خپل لسره وکم چې قسم په خدای چې هل ویلو نه دی خو په تنور کې ولاړم لکه چې سوزم پرم مم چاته وې ما کما ته بل جون ملو شو زه به کله هم دانه خو خوم چې زه د واپس صحافي شم ځکه چې د خپل حق وینا زه اوس وزولم ما ته اوس مې اور لګې د لزما هر څه ډېر سخت چلیږي خو بیا په دې لک شاته ویار شم خوشاله شم چې زه چته یو وختنه له ونه مور بار چته دعا کړی اخرت خو می خوشی کنه او دا کوم پښتانه چې مالک مين راکې نه دامي په دې مجبور شې چې مړه سفر دې جاری ساته کار ډیر سخت دی وکیل جانا خدای راستي چې ډیر زیات سخت دی ستاسو دغه خالي ځلی ستاسو دغه منډې تړلې سب بدلون ته تخکاری دې د وجه راتلو کنه تاسو مثبته بدلون بدون مرضی نغې نه زنه امید نه مزه اکثر خلکو ته وایم دا ته پکې خپلې سوا چوا وکیل جان دا کم حالاتونه چې موږ تیری وکنه دا ډېر ډز ډوزي چوشي اکثر سړې بیا جرګو مرکو تکینی موږ هم دا پروسس نه روان یو دا ډز ډوز روان دی روان دی کزه پاګه جرګه کې کیم نه نماز ما پشان مې بل شازل مې ناستي خدا سوله به ضرور راشي نه حالت په بدلی یار سړې پکې خپل سوا چی وکیل جان دې پکې لګي ای یوسف جان دې پکې لګي ټیک تا یو حاځه پرې بلا شو بدريږي نو مشال نو مشال بلی ګورنا برس ان شاء الله لذیذ نو زه زما یقین نه چې ان شاء الله حالات به ضرور بدليږي یوسف جان چې کلا یو کونډه سره کینی هغه سره جاړي هم خفقان مو سره کوي ک مختلف جذباتي کېدل د جرنالیزم په اصولو کې ویل کېږي چې په دې کې جذباتي کېدل نشته بے پھلاو بے اڑخ بناخ لے سائڈ بناخ لے سکے پیت وی اگر جان او وقت کچھ پا دغ میدان کچھ کلستاسو دستر گنوخ کی لڑی شی کسو هم مونگم یو خبریال هم دا وقت جوڑ وی او دا اغا هم یو زلوی یو ذہن وی خو وطا ویلی شی وی چی نا جذبات بدینے وی پکے صحیح دا پکیری کے دیر وال ٹکو لمو شو دیر کنزل وی ناگان ماتو شو دیر بدی راتی اویلی شو دا کیمرې مخامخ هم او پشا باندې هم ما غټول بخلی دي
از ټول بخمم دغه کنزلی دغه سخت دغه ارسی دغه روی دغه ټول بخم او وای کزه چپم دغه کسوم نظر یک کوم نه ز چپ خو چرته چې مور کریکه کی نو بیا دا زما کنټرول کی نه زما وس کی نه چې زره بیبی سره نه جنم دا مونږ چې پزرګو خلق اولیدل چې دا کټ شو مړ شو او لاړل نو دا څنګه کیدی شي دا څنګه کیدی شي چې زبا نه جاړم او زبا جړان کوم زبا واویلان کوم ځکه چې خدا مشرې سړې ما صحافی د مشرې نه بهر نه دی هغه یو پلار دی یو زوی دی ټیکتا هغه چا رور دی هغه جون جواک لري کور کې مور خور لري درد تکلیف لري نو زه هم دا څنګه دا خوړو کیدی نشي چې زه دې زما او زه دې بیا لیونتوب پلوم نه نو دا ما ډېر کوشش کړی دی چې داسې اونی شي او بیا په دې اخري وختو کې چې زه ډېر زیات ګډوډ شوم یوه زما ایډیټر ما ته یاره ستا د وجه زما تکلیف زیات شو بیا زما ایډیټر ما نه لاړه هغه زه نور تاسو د پروګرامونو نه ایډیټ کوم دا خو ته ما نه تکلیف راکې نو زه دغه په تکلیف پیش ما ته به زه به ایډیټر بدل کړم بیا ما ایډیټر بدل کړ خو یوسف هم هغه وکړه نو په دې دوه کالو کې ته وګوره زما دا ویښته سپین شو په ما باندې د غم جټکې کله کله راشي نو ما تر کورودان هم راته وي دا ته څه کې بس ما دا په ما باندې وچپه تېره شي خو بیا ځان راټینګم نو دا زما په وش کې نو دا ډېر سوزونه زه معاف کوم که ما ته څوک بد وي زه یې معاف کوم هغه زه ریټ کوم نه اوس چاته مور چغه وي نو هلته کې بیا زه خپل ځان نشم کړم صحیح که څه هم دا وخت زه چې اوس د چا ذکر کول غواړم د چا نوم اغستل غواړم یو څو پوښتنې لړم غواړم که لنډ لنډ ځوابونه راته ووایه هغه دا چې جهانگیر جهانگیر جانی په نوم باندې پوجل کیږي په پی ټی وی چې کوم وخت ډرامې جوړول هغه کې هغه خخرول نه کړی دي هر انسان د خپل کورن غری هم چلول غواړي چې بچی وي کورنې وي زیاتره خلک وي یوسف جان لاله او جهانگیر جانی دیو زه کینه وی روغ اولو که سم مساله د پسه باندې روان شي وی که څه هم مونږ کوشش کول چې دا جهانگیر صاحب دریس هم واخلو خو د بده مرغه دغه منیجر مونږ ته بار بار وایي چې نه اغه نه دی اویلیبل کراچی ته لړو دی خو لړو دا چلو شنو خو بیا به مونږ کوشش کوچ لغی دریس هم واخلو خو تاسو نه اوریدل غواړو اسنګ تاسو د دې تر نو واغشت ما بخلی دی او زما روړ دی خدای دې ولا خروز ورکی خدای دې ولا نصیب ورکی او خدای دې ولا داسې خروزم ورکی چې هغه د معاشرې لپاره یو څه مثبت کار وکړي او هغه ډېر ښه ښه کارونه کړي ما چې کله د سر انټرویو کوله نو اول وته ما هم دا ویلي وو چې یاره ډېر ښه اکټر یې که نه دا وته ما ویلي مو ډېر ښه اکټر یې او واقعدې کې شک نشته چې یو بهترین اکټر دی خو زمونږ په سیمه چې کوم اور جوړ دی نو زه دا غواړم چې صرف دا نه هر یو اکټر چې دی کوم فنکار دی سندرغاړی دی هغه دې ښه ښه استعمال شي چې زما ښه تصویر جوړ شي چې چرته د پښتون یا د خان صاحب نوم راځي چې خلک وایي یار دا پښتانه دي او واقعي یار دا میلمه دوست خلک دي او یار دا دهشتګرد دي او واقعي دغه میلمه دوست خلک دي دغه من پسند خلک دي ډیره مننه یوسف جان صاحب ډیره مننه ډیوې ته د وخت ورکول یو جهان مننه جزاک الله